Bismillahirrahmanirrahim bundu katun ko da program Khyber Awaz sarastas da khuk dar margari Yousaf janat manze ji stas pa khidmat ke hazir de man aksar da tapus ki ki jun singa tirigi noza aghi tawe ma chamadi jun baswi bas pa qabar ki putwi sirf sa akhlu ho jun lakat mudo de jama pa de watan ke obya pa khususi to gaji pa de Khyber Pakhtoonkhwa ki chumra pukhtani da gi jun khulaka da mudo pashan de zaka ch jama pa da watan ch de no da ho خو بدمعشان ولا جوړ دی سمګلران ولا جوړ دی کورور ولا جوړ دی جی کی د غریب سړی اس زینشتا نه سه حیثیت شتا عزت مندو پروگرام خیبر واټي او خصوصي غونډه کې مړه میکړی دی جی او رډیرو پښتنو زما پغاړه او مای چې د خپغاړه خلاص کم عزت مندو د فاټا چې سمره پښتانی رزاغي تدا چې ستاسو په علاقې کې ډرون راغورځي کې او ستا قبرستان آباد دی نو زما پدک خاریه کی هم اومدا غشان ډرون را غورځيږي او زمارو بیگان لکه رستا سوجیم دی قبر تکږي نو که په فاټا کې جی په شمالي وزیرستان کې خپل بل وزیرستان کې جی قبایلی چې سمره علاقې تک چې نن قبرستانو کې سمره ودانې کیږي نو دغه شان ودانې جی زما په قبرستانونو کې هم کیږي عزت مند زما دې پروګرام مخکې الیکشن مختصر ویم بیا بزم هغه چې کمزې کې ویر دی کمزې کې جړاله ده دا خبر دا انوری بی بی دی د زوی په قرض ولا واده کو نو سدیله گاډه را ډک که حالت ناستو بچنګي د شپه ماشوم ایک انور ناستو ایک شګفته بی بی وا ایک اوزیر او پای کی حماد او پای کی شهید سهراب او دا شانور پسې زه د یو کور جی اتلس کسان په حق باندې رسیو بیا صرف د یو کور نه جنازي پتیږي د یو کونه جی چې نه جنازي یا اتلس جنازي د اوچتی شي په خلکو بس تیریږي د سرتاج کا کاجی زړه د کتو دی بس په سخت د سرم ساسو ملاقات کیږي کاجی شب قدر مټه مغل خیل او په خانه کې جو دماکه کیږي جو د یو کور اتلس کتان ستی کیږي د ستی خلق دی د پار حکومت سه اعلانات کړو اغه اعلانات زکه چې مونږه د مظفر بدیو مونږ د اعلان د پاره بدیو مونږه د کیمرې مخامت د کیمرې مخامخ چود نو بقړې د پاره بد یو عزت مندو نوی حکومت نوی خلق دی خو کارونو بدرنګ دی ډېر خبر کوم راځي چې ګورو چې دا حالات سو خبرې کوم دا او تاش کا کاجی سرکاری اسپیټالونو باندې هم ګرځي ادې به نورم خپل خو خودي سره دوه درې منټه خبر کوم بابو کې خوناستوي تب کې خدای بچ کړی چې بچ بابا علاج د خرچ مرچا د سرشتہ دا کم زنه راځي مزه کو کو لګي او علاج مخې سرکاري کو کنه او ځل بخپل کو پرایویټ کو بس خو زمونږ جین شو کنه ته پکې مرشد شولا دا وی سید خزاوا او دا سورا پکې شي چې لاغه زو شا خزا مور کړل لاړه او بس دل تک نه سم نس پیرو په جان دی بس ما یو نور واغم لاړه شي د شول ته به ګر چې ما ته پندل اس کال کنتون کړو انتظار چې دا به خو دې غټه کی تعلیم می په قرآن شریف سبق می په واده می کړل بس ظالمان راز شي د شول دون وسی یو خور یو را خوره دا مزوب دی دا مزوب دی دا می ضرور زین دي ځکه په تاسو ته مزوب تو ګورنه دا مزوب دا اوخی به تاسو ته جراح کړی عزتمند خلک کوئی دا مزوب دی مزوب نه دی او سړی چې په درد پیږي اکلم مزوب نی ما ته خدا خپل حکمرانان ډیر مزوبان ښکاری چې کله دا د ماکو شونو ډیر ډیر وادي شوی جی
ما کبا یو قیامت ما باندې تیر شو زبیو شما ما بک بس ما سرم لګیدون زبیو شما غو یغ چغی غر سما وری درو زبیو شما داش پګی تیمان نه د پاجو پلان په ځای نشته دی او غل ترات یو پاجه مور کړه لاله لنس کور ران شو عزتمندو کتونکو دا یو بل کور دی پکې سخانه کې چې کم بم بلاش شو پای کې یو زخمی دلته کې هم دی کورونه که تاسو وګورئ که نه جی کچه کورونه دي دا ټول خوړونه والا خدای ډېر مضبوط ورکړي دي د چا چې دا کور سپیم مړ شي نو اترزې ځای له نه راځي او چېرته د یو کور شپاړس اوولس کسان دې ببو سره ملاوېږو حکومت په دې حق لبانې څه کړي دي دغه مو کوشش دی راځي خیر علی خورکه سلام د تکوما خیر عزتمندو تاسو د خورکه د خپې تاسو کتی شئ دیتا هو ما یو ساتو کل ماته مخ واړو ز کډیر نشم کتی په وخو کې سیخان ورکړی شي دی دغه شان ناستی په خورکه باندې په دې کټ کې ستیریږي د دې خو نه ما سره الفاظ ته نه را سره احساس شته او خیبر واش صرف او صرف دغه کوشش کوي چې د کوم خلکو سره هسې وشي نو بیا حکمرانان یو سات ته پاره حقوقي وي د هغې نه پس بیا حکمران غیب شي ځکه چې هغه به خپلې بنګلې ته ځان رسوي به خپل پروتوکول له ځان رسوي به خپل د اسمبلی اجلاسونو له ځان رسوي چې هلته کې قانون سازي کمه او نور سازي زیاته کیږي کیمرامین صاحب زه بسم الله وکړم خورکه دا راته وایي چې دا علاج د څنګه روان دی همدلته که نه څوک دې بوزي علاج ښه دی تا له دې ځای نه بوزي که ډاکټر د لیدلته راځي خورکه نه بوزي دی دا چې کله تا بوزي نو تا باندې دا چې کمې خرچ کېږي دا د قرض وي که نه دا دوی سره وي دا پیسې نه قرضي قرضي خورکه چې سره باندې تیریږي ما ته صفه وي زه د مرور یم ښه داسې وګڼه چې بس زم ستا ورور یم تا له راغلی یم او د خور تپوس له راغلی ما حکومت چې ته بیا راغی تپوس وکړه چې یو خورکۍ دغه شانتې په سیخونو کې پیوند پرته چې تپوس یې وکړم څوک راځي چکا کاره ته ویلي دي څوک دې تپوس له راغلی له حکومت دا اړخې نه دي راغلی ښه دا علاج چې لکیو سرتاج کاکا لاړ شو دا پیسې وسرې چا نه قرضي قرضي دلته کې په هغه ډاټسن کې خورکۍ تم ناست څه چلو هغه ډاکسن کې ډاکسن کې مونږ ناست وو سیک دم بم خلاص ستا پکې څوک څوک شهید و ترور مې پکې ترلور مې و ترور دوریانې مې وي چاچی مې و پکې ترزوې مې ټول مړه شو تاره دې خدای پاک صحت درکې خپل ډو مضبوط ساته ما ته احساس دی ښه ما ته خورکۍ ستا احساس دی عزتمندو دغه ځای که زه تاسو ته د اوښکې وښیم که نه نو دا اوښکې په ما خو اثر کوي کېدای شي په تاسو مخ اثر کوي یقینا چې په تاسو به م اثر کوي ځکه چې ما ته معلوم دی چې ستاسو وړه څنګه دی خو زه دغه خلکو وړه معلومول غواړم چې کله هلته کې څنګه دماکو شي نو د علاج کې وټې مخامخ ولاړ وي چې موږ د دماکې مذمت کوو بیا پکې څه خانان داسې روچت شي که نه په حکومت کې ناست موږ به امداد کوو دا به هم کوو عزتمندو دلته د امداد لپاره څوک نه راغلی که یو چک نه مې ورکړی دی که نه نو صرف هسې هغه یو هغه څه وایي چې بس هغه دوی له هغه څه وتی بس یو څاڅکې ورکړي چې بس دا خولې چپ شي غریبانان خلک دي چې دوه درې میاشتې کال تیر شي که نه نو قصه لاړ شي اوس هم تقریبا څه شل لکه روپۍ حکومت د دوی نیولې دي ا پیسې ورې نه ورکوي لا ای خورکۍ اخري تپوس د نو کوم بیا د جړو م نه ځم دنه څه ګیله یې له راځي چې دې کټ کې پرتی د چا نه ګیله کې زار ګیله د چا نه کې چې دا جنگ بند شي حکومت ته دا جنگ بند کی ها او
کوی دا جنگ نه بندین وته بیا اسیلانات مکو خدا وته وای وسیلانو مکو کنو و زما په اوخ کومانی جنگ کې نو دا جنگ دی بن کا ٹھیک تک زما دی اوخ ته ګور زما خپو ته ګور دا جنگ بن کې خو رکھے تا ته خبر کوم ته زما د قام ملاله ښه ته ملاله پیجن کنه پیجن دم ملاله یو ملاله هغه جی چې ټول دنیا کې اوباما په سر کې ونو ده وی دا ملاله ده په دې ونی په پاکستان کې په تعلیم پابندې لګېدل نو په ټول دنیا کې وګرځول اقوام متحده کې مو دروله وی دلته هم تقریر وکړه زموږ حکومت هم تالی سټ دی لاسونه یې ورته وپړه خو زه تپوس کوم دا ملاله نه ده په قصه خانې کې چې دا په یو ډاټسن کې دا ډېر تور سرې لاړې ریز مریش دا ملاله نه وي په فاټه کې چې زما دا خویندې ډرون وي هغه ملاله نه دي لا په پولیو ټیم کې چې دا تور سری ګرځي یو بې خونده پې ډزو کې هغه ملالۍ نه نو هغه ملالۍ ده ځکه چې پای کې ډالر دی او دا ملالۍ نه ځکه چې تشې اوښکې دي تشې ریګ دي تشې خورې دي که په دې ملالۍ کې ډالر وې که نه نو کېدای شي چې دا هم چا بوتلې وي چې راشه دلته تقریر وکړه عزتمندو خیبرواج دغه کوشش کوي چې زما په سیمه ډس کېږي نو غریب پرهیز مری شي خو تپوس کولوالې څوک نه وي عزتمندو هم په هغه کچه ماڼۍ کې ولاړم چت له هماغه شان سورې دی جی دا به راساسیم ډېر زیات خو د دې راسسېدو نه زیات راسره غم د هغه خورکۍ دی چې هغه په ژوندونو لاړه په سیخونو کې پیوند ناست دی د دغې خورکۍ پلار منتظر کاکا جی هم په دې کچه کوټه کې ولاړ دی د خپل لوړکۍ سره زه سره یو دوه خبرې کوم چې دې سوی عزتمندو زه بار بار دا خبره کوم چې په قصه خانۍ کې کوم ډاټسن والوت او په هغې کې د یو کور چې کوم شپاړس اولس کسان شهیدان شو دا ما خلک دي دا یو قام دی یو خلک دی منتظر کاکا څنګه طبیعت دې څنګه ژوند څنګه تیری بس ژوند تیریږي چې بس دا په لور ته ګورم لاج بس خپه کېږم دا یو لور کوي دې ته نه جی پنځه دي مان دا بس دا مشره ده پکې او ما د غریبې د ستنګ کړې مې د بیروزګاری شو ټولر څه دغه د کوټې دغه لاتې دې ته وګورم اوس چې بل څاس کې چالي شي ما پړ دغه ته شپه او هغه خو په ټولو منډې وي دا خو منډه نه شي والي چې چت سسیږي نو دا به چته سي دا دې را سره غم دی دې کې چې سره حکومت امدادو کو شکر لیل کنه جی هغه چې کې نه کړی هغه هم سر کړی چې نوم پکې دې نامه پکې دا بل چا چول دا دا را دوه کاکا جی چې د دې علاج لپاره پیسې د کم ځای نه جی او بل نه کړته بس اخو سره دې ټول څه خو کې بس چاته دا غوډري بس لرا کې دې یا به راځي حکومت له مبارکي ورکو وستا لکه بل مون خیر ماران شو سراج الحق چا وی راغلو سراج الحق سی براغلو ها راغلو ها تش تور راغ او تش تور لاړو رډي رو پولیس والا سره براغلي پیا پا پیا پا سره ها او بیا مغه سره لاړو بیا به پشانی کتل نه به چا سبي کتل اخه تبو سراج الحق سی خلک دی ولا ډیر تعریف کوي ډیر خسړې دی یقینا چې خسړې منتظر کاکا جی سره ودرې کا شاته خوره کې ده خپې خپو ته چوګورو نو ته به چې خدای پاک چا قیمه کړې ده په کې سخونه چوړې دي سراج الحق صاحب ضرور راشه خو ځان سره پولیس والا مراونه دا یې قیا ادا دا پرې تخت چې نه ویناس نو اکثر مې په پوزه کولې دي چې خلکو سره بناس وي په ګټه مې مولې دي د خلکو سره پزمکه مې هم ولیدې او مغه شان سادهګي مې بیا په کار د سراج الحق سره چې د خانې په سوکې خو ناستې خو غډیر پولیس والو ځان سره مګر زو خر سره نخ کړ بیا راشه د منتظر کاکا جی کوته سرتاج کاکا جی کوته دا د مټه مغر خېل علاقې د جی په یو ډاټسن کې یو کور تل لس کسان شهیدان شوی دي بچي سوي زنانه سوي ځوانان سوي سراج الحق سره ضرور راشه ها او تش اعلان نه مرزه ضرور د ځان سره سرور منتظر سره سراج الحق سب ته هم مينت زاریو که خدای دې وکړي چې د حکومت راشي ښه صحیح ده اور ښکته پورته کوم نه نه خدای شته بس خدای به خیر سره